بسم الله الرحمن الرحيم طول مرغرو د پټه ور کران پجام السلام علیکم تاسو ټول ته پته ده چې په 8 فروری باندې الیکشن را روان دی د حیات خان برسیمی نن موږ د حیات خان مزار ته راغلي د دعا د پاره او دعا مو کړه او د دې نه تاسو ټول د پټه ور کران ته د 400 پښتنو ته سپیشل د تنګي درنو عزتمندو تنګي تحصیل د شفقت د دې عوامو ته خواست کوو چې دا جلسه چې کوم ده په سبا منعقد شوې ده او هر څه چې فاینل شي بیا به په نیټ باندې دغه اوچلیږي نو ټولو ته خواست چې دی کې راشي شرکت وکړي او په 8 فروری باندې په ډیوی په نښه باندې مهر ولګوي چې آفتاب خان اسمبلی ته ورسی ځکه چې په اسمبلی کې موږ داسې خلک پکار دي چې هغوی د پښتون قوم او خاص کر د زنده چارصده خبره وکړي لکه زمون مسایل مخې ته یوسي نو هغه یو موږ ته آفتاب خان ښکاري او انشاءالله آفتاب خان سره ملګرتیا وکړي او دا خپل قیمتي اوټ د قیمتي خلکو په حق کې استعمال کړي چې د خاورې څخه ګټه راوړي او په زمون چونکې پرون بېګا د شپې اتحاد شوی دی زمون په ان 25 باندې او په ان 24 په دواړو نو د عوامي نیشنل پارټي چې کوم کینډیډیټ و هغه آفتاب احمد خان صاحب ته د سپردار شو کېناست او د هغې عوامي نیشنل پارټي خلکو ته د دې تحصیل ټولو خلکو ته خواست دی چې دې جلسه کې هم شرکت وکړي او د خپل اوټ صحیح استعمال وکړي او زمونږ د خپل ان 25 ټولو ورکرانو ایمل خان دا ډاډ ورکړو د دې ځای نه چې ډاډه اوسې او زمونږ اوټ په ستاسو په حق کې استعمالیږي او زمونږ مرسته ستاسو سره ده او موږ باندې تمه ساتو چې څنګه آفتاب خان د پښتنو لپاره جنګېږي داسې به تاسو هم د 400 د پښتنو آواز اوچتوي. مهرباني، سلام علیکم.